سلام خو مولي ده لما القرعه. وا السلام عليكم ستري مسي. وعليكم السلام. دي توام مو سلام دوا سره کړه نو المردي دا چې ده د ارغنداو لار ده دا ما پر چدي وا او بالا مرزو د دالی او خاطر واینه څنګه دی هر ورځ نه دروازه نه دا چې دی دا شزه خان دی هغه له جام پرالي اسی چې کوم ده مو خان جړ جړ دی دا ولي سلام علیکم دوستان سار سار ایل خلی نرم صحت پیدا کی خلی بم بعد بیم رزین نرم بدل در تو چدار سپیکر اور کی دن سوار پخلو کی پر پاس سودا ماکس نه اورید شکار کوي هغه کترایو دا نو روانیو د خیر سره دالیتا نو دا سار صبح جیجه تقریبا ونیم بجی دی وصلا بالا په بالا ونیم بجی دی معنا په کومه ته بجی دی او د عمر اخست دی ناشته کو زو ما یوازې ناشته د پاره زو دالیه پوری مصرفونه کو هلته پر لارې ډوډۍ راخلو ملایې راخلو خلک وایي ژړ ژړ بلګونه رالوېدلي دي نو دغه بلګو یا دغه پاڼ ډنډ ښوو عکسونه پکښې اخلو ښایسته ښایسته تیر سو دا پول دا خونو تاسی پیجنی دا سربند و دا سربند پول و از میده میده روانی دا تکانو تا کم زای تکانو نوائی دا دا خود سربند تکانو نوی بازار دی تو غصیب دی پاکستون سی دا بیا داکستان دی بای پور بازار غټ وی نن وای یو وازم ته ورڅ نن وای شنو دی راوا دا مکتب نه ولا ک مکتب وګورو کنه نن وای وخه سي دي کنه نو مجبورې په دغه بس بیرته راکړت دا د نن وای ده دا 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 دف خرسيږي معنا درېه چې کله دي نن وای نسته روڑی نہ خرچی جو دریئے خرچی جو سیب ستا پاپر ستا پیاز ستا جارو ستا کشنان و کشنانم ستا اوہ یہ کورٹونا مطلعان کشنان اوہ بیا کورٹونا خرچ سر تا بیا مانا لگا دی تا از سپر مارکیٹ سربن سپر سٹور دی خرما و کلچے یو زی سریش دی
بد نه سره وړنه دا زه به تر اکارټ کوم په ډوډۍ پسې بسم الله او دا به د مچمچان معنا څنګه کار دی دغه پراته دي هلته مچمچان ساسل باسي جنراټورۍ هلته مچمچان خپل کورونه ورته جوړ کړي دي د شاتو مچۍ د ماتو شچۍ وایي دا څه خرڅېږي بخاري او بیلچې دي ته د تو ګوره د څه سوځلی دي ورته ګورې معلومېږي سرات صاحب ما ورته سي ابري نو سرات دا غدا ورته سه شس خانو ډوډۍ راوخ نو تاسو په میدان نه ولا کې ورکه په خدای راشه ته ودرې ربا نو هغه تاسو راشه بس دې تشریفات مکو دا زه نه یې چوم ته ونه زو برن جوړی د تو پیسې ستر سره راځي ما سره ست خاص می در سره نه دای دی واه خو څه زم وړم فنت وره د ډوډۍ را واه نو چې مورن زو دی ډوډۍ فرنج ور دي سم تام سره خورم یا درې دنه درې کاسې دې ډوډۍ را واه سهار دی یا دې شسته ګل دی کښه زده خام ور تاسو اوس په ډوډۍ را واه درا وړه درا واه له تم په سور زده بوټو سره په غوند کې نه غره دا شان خلایم دي شازده خان لته د بوټو سره په سور نه نوتی هغه د لکشې دي شازده خلک رنگ جوړ باید کی هغه دا شان خلک راغلی وو بوټو سره په لا د سنځه خانان وای او توڅ خو هوا بل ورو دا بوټونه کې په څو ځای د ډوډۍ پر ځای ولاړ دي بوټونه دې ته خیر نه ویني دا نور دغه سوب کاچ وی وام دغه چې ختل دي فرانسویان غارې دې بوټو سره پر ستر خان ورته ودر دی ډوډۍ راته واه خلاص ما په چوکې وپېچې څه څنګه کېږي څه څنګه سيسته کې خلک دي تو دا ده رازه باندې نه یا دا لازم ار غړې نن د څړې د امه منه چې نو اوس انا بیرته به راکړ کوم مخ پر داله اه ولو بیرته کاټ سو مخ مو وګرځوي د علی په خوا بالا نو می دمې دا روان مز مټر نزغلو تاسو هم مزغلوي ځکه خو مې ورته وویل چې موږ نزغلو او ادب مې داري وایي چې ته څه مزغله کوم تلوارو پروانو کې هغه پیزا کای متل کوي او نو ټول مزغله هو دا د شیش درخې دي انار دی انار دی انار بلانو ادګر د درخت کې یو د انانستا کښنی کښنی لور پکښ نو شته دی وچ وچ هغه به زموږ د دوه خند پر پرې شي هغه کډوان یا هغه د پوسټ کې لکه د نست د د پارم دې په اطراف کې کار ځنه خپل کې زه خو راوې ګټه کوي انار پوسټ کې انار پوسټ خیر چې سیدا سړک ته ووتو یا سړک ته سیدا سي هغه به د دې پر روانه لات کې ناشته درته وکړو دا یو نشته ته سم په وو پر غاړه هغه ډیم جوړ وسوي چې ولې ته خیر ناشته نو زه ته به راغه ځای به ډوډۍ سړه نه شي روانه کی موږ کو ګرم دا خلک دې موږ روان دي یا بابا څنګه خلک چې پرنه بچي بده ته کوم اته بچي کندار دی بابا ته بچي دی کندار دی او بیا د اطراف کې مثلا د سوالي د
دا مال خلکو د څاړ چای راخست څاړ چای کندهار کې یو شیستا دا هغه خلک چې یا د کوټي یا د بل ځای پاکستان یا د نور ځای چې کندهار ته نه یې راغلی یا کندهار نه یې لیدلی د هغو دپاره دا یو معلومات دی چې کندهار کې چې سهار بشپړ بجې راووتلی هر دکاندار بالا وختي له دکان مخو پاش کړی ښه د تودو چای سره ورته ناسي هغه مازدیګراک په انتظار یې لمر تر مخه دلته دا شی نشته چې یا پر نه بجې دکانونه یا پر لس بجې دکانونه خلاصېږي دا د مېلمانې چې راغلي هغه دا د دالیا د سړک د ګولایانو سره هم نه یاد سړی نه پاس ولا وکړ د هره ګولایي ولکه یا زه لږ بدخواب هم یم روزګان ولایت دی اوس زموږ تاسو په کندهار کې یو دوه درو مسلمانان ځای نیولی دي د روزګان شریف دی مینه کړې ده نو هر وخت موږ روزګان ته ځو نن بدغه ما شو سره څه
دلی غرونه دی ملګرو او دلته دا موږ راغلی یو سره ګوري او غداله ده سره چې دلی اوبه وګورو چې څونه دي دوی وغه چې هلته ولاړ دي دا ده د کندار داله کندار تر ټولو ډېرې اوبه چې دي دغه دي دا یې بندي دلته ورته جوړ کړی دی دا بالا دا ښایسته منظره ده خو اوس اوبه کمې سوي دي وغه دي لوی پکښې په هوا دي پکښې ګرځي نو دا داله ده ډېره ښه داله ده په دا ګړي رایله ده او غستا شات هغه ایلی نو روشه ولې دا ایلی دي څونه ډیر دي دا ایلی هغه کورنۍ ایلی دي که الوتونکي ایلی دي یا دا الوزیم دا اوس یوه نه په هوا سوه که کورنۍ ایلی وای نو دردا ځای به پر پښو څنګه ځان رارسولی یو چا به راوړي نو موږ د کوو سترګې ولې نه په هوا کېږي دغه غټې غټې ایلی په هوا کېږي خو نو تا څه شوی دي تا کې ولې بیدارې نشته څه یې معنا هوا د ملګرو هغه د اوبو فشار یې نه دی دغه شاخې دې ته چې غوږ ونیسې یو ګړۍ کښېنې ورته نور غږونه نه وي خورا د سړي اعصابو رارامۍ داسې خوند کوي نو اوس دلې شپه کوو که شپه کوو هوه تابو سو بوته ده حالته نږدې به ورس ماشینه دلته دا وخت پرژنبای وسوک ناس تو مشاوس دا جاته درو سو رکھ دی دا شي دې زمر مینوال دې زمر ګپ خاني ستا په ګپ خوا بده نما خو وینیم نما سمې आवाज او جاوه روانو دا څنګه ښه ستاسو بچی دا د بری داسې د ممبئی خوان راتلی ممبئی په شهر کې په انډیا کې په ممبئی د سمندر سره داسې یو ډبرې هغه نو داسې درې درې نقشې رقمه جوړې دي داسې داسې جوړې دي ولا خلک ور کښېني او د سمندر د غاړې ډبرې دي نو دا ځای چې زه وینم هغه را په یادېږي او هغه ما دغسې نه دي لیدلي ارمان یې لرم ما په فلمو کې لیدلي په منا بایي فلم کې سنجرت پر ناست بالاخره دالی اوبو ته نږدې رالو ځان ورته راورسوي هلته اولام هلته لوړ پرېښوی هغه هلته شاوخوا کتله موږ ځینې راکښته شو دا د دالی اوبه دي نو ګرانو ملګرو چنار او ښایسته خان اوغه دي لاندې تاسوي دي تحقیق کوي څېړنې روانې دي د اوبو اړوند تاسې بې وینئ ته ودکه رانږدې کېدل زیرانې تا دي یو لاک چې هلته څېړنه کوي د د اوبو عکسونه اخلي چش کوي بېرته بېلې لکو
ډبرې ته څنګه اچولی دی، دا به لږ دې خوا ته ورته ناست دی. دی هم دې غټ وکړي اوبو ته ډبرې ورغورځي. څو ډبرې مو د دالې اوبو ته وروغورځولې، ښه خوند یې وکړي. ګړی م ساعت به تېر شو، اکشنوالی را په یاد کړي. دا اوبو غږ یې والی، دا خوند کوي یې والی، دا احساس لري یې والی، دا سکون په کښې کې دی. د اوبو په غږ کښې به دا کښار وي، به دا پښار وي، به دا چړنګ چړنګ غږ کړي.